السلام علیکم ملګرو یو زری بیا زما کلی کوټلی کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې موږ تاسو ته ریکارډینګ کوو په دې مقام سره د کوټلی کلان مشهور شاعر صاحب نیکمل مظلوم موجود دی او د رمضان المبارک اولی سره چې کوم دی هغه څه کلام لیکلی دی او اب اوس یې تاسو په وړاندې پیش کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. محترم ملګرو، عموما د هر چا په باره کې قسم ته قسم ته خبرې کیږي، خو یې چې خلک به هر څه هر څه وایي، څوک به د چا خولې ته برغولي جوړوي. نو دا شعر ما تاسو ته یو ځل مخکې ویلی و چې دې خلکو خو خدای پورې مریم بیبي تړلی ده، چا پسې دنیا کې دنیا دار خبرې نه کوي. بس هر څوک چې د هر چا په باره کې هر څه یایي، خو بس موږ خو دا فیل دی چې کومه نمونه مکاوي نو هغسې وینو کول غواړو. په خپل کرم مو د آدم نیکه په شان وبخښي، په خپل کرم مو د آدم نیکه په شان وبخښي، خدایا مونږ ګرم یو خو په مخ مو د رمضان وبخښي. په خپل کرم مو د آدم نیکه په شان وبخښي، خدایا مونږ ګرم یو خو په مخ مو د رمضان وبخښي. او ربه چې نن سبا مختاج دي دعا ته زمونږ، زمونږ د مرګ په سفر تلي مردگان وبخښي. او چې په غربت کې زمونږ د پاره غلې کړي دي، د غریبۍ د وخت بې وسه مشران وبخښي. او خدایا څه خلک روجي خوري خو د مجبوري ورځې، خدایا څه خلک روجي خوري خو د مجبوري ورځې، تا ته معلوم دي چې مجبور دي مریضان وبخښي. او ربه مونږ تا سره د سترګو لګولو نه یو، ربه مونږ تا سره د سترګو لګوو نه یو، خو مونږ ګناهګار په حیثیت د مسلمان وبخښي. او په بل رمضان کې به بیا خدای خبر مونږ یو که نه یو. دا کال موقعه ده چې ژوندی په رب ځان وبخښي. او خدایا نیمګړی سوال مزه نه کوي ستا په در کې، وایي مظلوم چې زمونږ ټول کوټلی کلان وبخښي. خپل ځان ته بندوبست د آخرت وکړه انسانه، خپل ځان ته بندوبست د آخرت وکړه انسانه، و روجه در باندې راغله عبادت وکړه انسانه، روجه در باندې راغله عبادت وکړه انسانه، خپل ځان ته بندوبست د آخرت وکړه انسانه، رمضان د روجه در باندې راغله عبادت وکړه انسانه. یوازې په دې نه دا چې خوله بنده کسه مخوره، یوازې په دې نه دا چې خوله بنده کسه مخوره، د سترګو خولې غوږونو حفاظت وکړه انسانه، د سترګو خولې غوږونو حفاظت وکړه انسانه، روجه در باندې راغله عبادت وکړه انسانه. ټول کال خو دې د رب نه د دولت سوالونه وکړل، ټول کال خو دې د رب نه د دولت سوالونه وکړل، دا یو میاشتې نه سوال د مغفرت وکړه انسانه، دا یو میاشتې نه سوال د مغفرت وکړه انسانه، روجه در باندې راغله عبادت وکړه انسانه. رمضان دې رب پرانیستي خزانې د ثوابونو، و رمضان دې رب پرانیستي خزانې د ثوابونو، د غیش قطار کې ودرېږه همت وکړه انسانه، روجه در باندې راغله عبادت وکړه انسانه. په دې دنیا دوکه نشي د څو ورځو ژوندون دی، په دې دنیا دوکه نشي د څو ورځو ژوندون دی، لالچ پکې د حسبې ضرورت وکړه انسانه، روجه در باندې راغله عبادت وکړه انسانه. تپوس به درنه کېږي چې په دین باندې د چاوي، و تپوس به درنه کېږي چې په دین باندې د چاوي، د قبر نه اول خپل شناخت وکړه انسانه، روجه در باندې راغله عبادت وکړه انسانه. دا میاشت په کال کې ډېره بختوره وي مظلومه،
دا میاش په کال کې ډیره بختور آوی مظلومه هر چاته د شبیر پترو دعوتو کا انسان هر چاته د شبیر پترو دعوتو کا انسان روجه دربان دی راغله عبادتو کا انسان روجه دربان دی راغله عبادتو کا انسان خپل ځان ته بندوبس د اخرتو کا انسان خپل ځان ته بندوبس د اخرتو کا انسان رمضا و روجه دربان دی راغله عبادتو کا انسان ته څه توجه ډیر مننه جی ډیر زبردست کلام پیش کو یمو یاد کوټی کلان مشهور شاعر صاحب نیک عمل مظلوم د روجی د رمضان المبارک ولی سره کلام پیش کو امید لرم تاسو به د ویډیو او د کلام به مخواش وي خپل نور ملګرو سره هم شیر کی اوس به د اجازهات غوړو ان شاء الله بل نوی کلیپ سره بیا ویریجو د خیر اسره اجازهات غوړو الله حافظ الله پامون.